بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در بکوم چې تاسو ټول په ټیک ټاک کې الله پاک هم خوشاله آباد ساته. الله پاک دې موږ او تاسو ټول له چا محتاجۍ نه الله پاک دې صرف موږ او تاسو ټول د خپلې بندګۍ محتاج ساتي. الله پاک دې زمونږ او تاسو ټول وظایف دا قبول کړي او زمونږ او تاسو ټول حاجات د الله پاک پوره کړي. دغه رنګې زمونږ او تاسو څومره پریشانۍ دي څومره ټینشن دی دا ټول د الله پاک ختم کړي. نن چې کومه زمونږ وظیفه ده نو دا وظیفه ډیره زیاته طاقتور وظیفه ده. دا وظیفه دومره طاقتوره ده چې تاسو به د دې وظیفې اثر په لومړۍ ورځ یا په دویمه ورځ یا په درېیمه ورځ به تاسو لازمن وینئ. ځکه محترمو دا وظیفه دا 3 ورځې ده. زمونږ دا وظیفه دا محترمو د الف لام میم ده. نو الف لام میم دا دومره ناشنا ټکی دی، دا دومره ناشنا حرفونه په دې کې دي چې پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي زه نه وایم چې الف لام میم دا یو ټکی دی. یاد ساتئ چې د الف لام میم چې کوم علم دی د دې چې کوم مقاصد دي د دې چې کوم مفهوم دی د الله پاک به د قیامت په ورځ پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته وایي او دغه رنګې د دوانو جهانو سردار مبارک به خپل امت ته وایي. دغه خوشخبري محترمو د قیامت په ورځ دا موږ او تاسو ته میلاوي. نو صرف 3 ورځې وظیفه ده. تاسو را 3 ورځې وظیفه وکئ دغه رنګې ښه مکمل یقین باندې مکمل توجه باندې. یاد ساتئ چې دا څومره چې وظایف دي د دې تعلق د یقین سره دی، د دې تعلق محترمو دا د روحانیت سره دی. څومره د انسان باطن څومره د انسان زړه محترمو دا صفاوي، څومره انسان کې للهیت وي او څومره په انسان کې محترمو دا یقین وي، توجه وي، خلوص وي، محبت وي، دومره زر محترمو د انسان دا وظیفه دا قبلیږي. او څومره چې د انسان یقین دا مضبوط نه وي او په الله پاک اعتماد نه وي دومره محترمو وظیفه کوي اړو پته لګي نه. لومبیا به موږ خپل یقین دا به درست کو، دغه رنګې لومبیا به خپل ځان ښه برابر کو، بیا به د هغې نه بعد د الف لام میم وظیفه دا محترمو کوو. یاد ساتئ چې د الف لام میم وظیفه دا محترمو د شروع په ورځ، دغه رنګې د زیارت په ورځ، دغه رنګې د جمعې په ورځ، دغه 3 ورځې وظیفه را محترمو دا چې کله موږ وکړله انشاءالله العزیز انشاءالله الله پاک به زموږ او تاسو ټول حاجتونه دا به پوره کړي. الله پاک به موږ او تاسو ټول چاته محتاجۍ نه او دغه رنګې څومره پریشانۍ دي دا ټولې پریشانۍ به الله پاک ختم کړي. نو 2 سایډه یو طرف ته حاجتونه ورې پوره کېږي او بل طرف ته ټولې پریشانۍ به ختمېږي. نو مطلب دا شو کنه چې دا 3 ورځې وظیفه شوله. الله پاک به زموږ او تاسو اوري او انشاءالله العزیز الف لام میم ډیره زیاته طاقتوره وظیفه ده. وظیفې ترتیب به دا وي او د وظیفې طریقه کار به دا وي چې کله موږ او تاسو د الف لام میم وظیفه کوو. نن د شروع ورځ ده نو کوشش وکړو د نن نه شروع کړو. که چېرته زموږ شروع ورځ تېره شوله بیا بل هفته کې د شروع ورځ راځي، شروع زیارت جمعه دې کې محترمو دا وظیفه پې وکړو. یاد ساتئ د شروع ورځې ته څوک پکې د چهارشنبې ورځ ورته وایي او دغه رنګې څوک ته د بد ورځ وایي او څوک ته د شروع ورځ وایي. دا وظیفه به کوو د شروع په ورځ، د زیارت په ورځ او د جمعې په ورځ. د وظیفې طریقه کار به دا وي چې موږ به 3 پیرې درود ابراهیمي ووایو، 3 پیرې به درود شریف ووایو. بیا به د هغې نه بعد الف لام میم چې کوم وظیفه ده نو د الف لام میم دا تلفظ دا به لږ ټیک کړو. بعضې کسان وایي الف لام میم، نو الف کو ته خیال وکړې د موږ وایو که نه پاکستان نو هغه پا پکې ده خو 3 ټکو والا پکې ده. نو الف کې 3 ټکو والا پا نشته ده، یو پاره. نو څنګه به شي الف الف اور پسې لام چې کوم دی دې باندې مد دی 5 الف به راکاږو الف لام میم الف لام میم. دغه رنګې پرې ترتیب باندې محترمو دا موږ 3000 پیرې دا برابر کو 3000 پیرې داسې به نه وي که نه چې الف لام میم الف لام میم الف لام میم نو دا څه شو
دا حروف تهجی شو متاقوی ویلنو الف لام میم الف لام میم. بلې ترتیب باندې محترمو د الف لام میم وظیفه دا موږ وکړو 3000 پیرې به دغه لفظ وایو دغه رنګ د هغې نه بعد به 3 پیرې درود ابراهیمي وایو او دغه رنګ د هغې نه بعد محترم بیا دعا وکړو. زمونږ استاسو څومره مشکلات دي څومره مصایب دي څومره تکالیف دي څومره حاجتونه دي دا ټول به د الله پاک نه وغواړو انشاءالله العزیز. الله پاک به په ښه طریقې سره بهترین اعلی طریقې سره زمونږ استاسو حاجتونه دا پوره کړي. تاسو را 3 ورځې وظیفه دا وکړله یاد ساتئ په لومړۍ ورځ تاسو کله وظیفه وکړئ نو ستاسو کور کې بیا خوږ څیز دا پوخ کړی شي تا به ورته نه ویلي یا دغه رنګ تاسو که څوک خوږ څیز راوړي ګاونډیان به راولېږي یا خپلوان به راولېږي یا دغه رنګ میلمانه اکثر راځي هغوی ځان سره فروټ یو څه بل څه دا رالي نو هغوی به ځان سره راوړي که په لومړۍ ورځ باندې د علامات ظاهر شو چا خوږ څیز کور ته راوړم نو پته لګي ستا وظیفه قبوله شوله بس ته مخکې مه کوه دا ډېر شی ده. په لومړۍ ورځ علامات ظاهر نه شو په دویم ورځ باندې بس خوږ څیز تاسو که پوخ کړی شي خو چې تا ورته نه ویلي یا دغه رنګ تاسو که څوک میلمانه راشي ځان سره به یې څه خواږه سره راوړي وي یا دغه رنګ میوه به ځان سره راوړي وي نو په دویم ورځ د علامات ظاهر شو بس وظیفه یې قبوله شوله. نو که په دویم ورځ د علامات ظاهر نه شو بیا به همها د جمعې په ورځ هم دا وظیفه کوي نو 3 ورځې به برابر شي. خو د جمعې په ورځ هم د علامات ظاهر نه شو او زموږ استاسو یقین دا ډېر زیات کمزوری و یا به بله هفته کې د شروع په ورځ وظیفه وکړي دغه رنګ د زیارت دغه رنګ د جمعې په ورځ انشاءالله العزیز الله پاک به ضرور محترم و زموږ استاسو وظایفه دا به قبلوي. کوشش وکړئ محترم چې یقین کامل کړئ او دغه رنګ دا وظیفه دا مخکې سره شیر کړئ په خپله هم وکړئ او خپلو خویندو ورونو سره شیر کړئ چې هغوی هم د دې وظیفې نه فایده والي. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.